السلام علیکم ګرانو کتونکو زم ستاسو استاد مرګری رفیع الدین دا وخت زمون سره یو مرګری ولړډ په سوات یونیورسيټي کې او نن چونکو ایکسپو ده د دینه ومنګ د ایکسپو په حواله سره یو څه پوښتنه کو چې دی سوال غوړي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی خیر دی تاسو اول خپل انټروډکشن وکي خا زما او تنظیم نوم دی جی او اسلام آباد کې په هم ټی وی کې جاب کوم از نیوز انکر جی او دلته کې ایکسپو لړغله ما نو ډیر خپل ماحول له خلکو ډیفرنٹ سټایل لګولي او مطلب دا چې ډیفرنٹ سټایل دګې دلی په غو کې خلک زمونږ کته سو خیالو کوي زمونږ یوت چې کم ده کم ینګستر چې دی دا غل خپل کلچر نه به خبره دي نو په دې کې د کلچر داسې زمونږ چې کم ډیفرنٹ خوراکونه دي د سوات اسپیشلی د خیبر پختونخوا بیا په خصوصي او توګه د سوات نو هغه خلکو ته پېښ کیږي دلته کې زمونږ کم خويندې رونه چې دی هغه ټول لاغلي ډیر ښه ماحول له او داسې پروګرام دی وازی په سوات یونیورسيټي کې نه بلکې چې په اوورال پاکستان کې پکار دي د خیبر پختونخوا کې اسپیشلی پکار دي ولې چې دا خطه چې د نو دا تر هغه ډیره زیاته متاثر کړی دا نو زما په خیال د سوات یونیورسيټي دی ډیر خستیب ته چې داسې سټیپ اغستې دل ته کې نو د خویان دی رونه چې موږ کم دراغلی یو ځای ولړلی نو د دینه پوره دنیا ته پوره نړۍ ته دا میسج زی چې یاره په سوات کې بیا په خصوصي توګه په خیبر پختونخوا کې چې نو امن چې بحال شو دی خلک دلته چې دی نو ډیر زیات خوشاله دي دلته کې خویان دی رونه راغلی دلته کې تعلیمي ماحول چې دی نو هغه برقرار دی او د ترهګری او دغه د ترهګری نه کته سو خلکو کې نو په تیر وختونو کې داسې ډیر زیات ډیسټرب شو دا نو دغه ایکسپو سره د داسې قسم پروګرامونو سره پوره نړۍ ته چې دی نو یو مثبت پیغام زی جی جی بالکل تاسو ډیره مننه رور چې تاسو د خلکو ته د قسمه انفارمیشن یا د خې خبري وکړي او یو جهان مننه تاسو ادا کوم ډیره دا وخت زمو سره یو دویم رور ولړ چې دی د لا ډیپارټمنټ ول دی نو دې سره به مونږ د ایکسپو په حواله سره چې دی سوال غوړي نو تاسو به مور یو مونږ اول به دې تاسو خپل انټروډکشن وکي او بعد هغه نو بیا مونږ دینه تاسو کو چې دی سوال غوړي السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو خپل انټروډکشن وکي زمانوم جی راحل خان دی او زه د بحرین اوسیدونکو یم او دلته زه د لاین شریعه ډیپارټمنټ سټوډنټ یم خجی جی نو تاسو براته د وایرو چې د ایکسپو نن چې کوم ایکسپو په سوات یونیورسيټي کې روانه ده د دې په حواله سره به تاسو سوال غواړي او دې حواله سره به دا وایم کله چې په مشر کې داسې قسم اکټیویټیز کیږي نو دا د امن یو نشانیم ده چې دلته امن به حل ده د غینې علاوه زموږ کې ایجوکیشن چې ده دا پروموټ شي د دین علاوه که تاسو خیال کړئ زموږ د سوات چې ده دا په پاکستان کې ډېر زیات او پسماندی علاقه ده چې دلته دا قسم اکټیویټیز انعقاد کیږي د دې سره به دا وشي چې لکه زموږ د کم ایجوکیشن چې ریته به مخه ټوریزم شي زموږ علاقې د کډیر زیاته پسمانده ده که تاسو خیال کړل لکه دلته سیلابونه راغلي او هر قسم لکه آفتونه مصیبتونه راغلي د دې هر سبا وجود چې لکه تاسو قسم اکټیویټیز کیږي نو د دې سره به زموږ کم نه کلچ دی هغه کې به بونډس پیدا شي هغه به تعلیم سره شوق پیدا شي او د دین علاوه دا کم سونه ستانو چې لګي دلی دا اکټیویټیز د دې سره به دا وشي چې لکه زموږ کم کلچر چې دی هغه به دوباره بیا لکه یو نوی وجود ورته میلاو شي او د دین علاوه زموږ په خیال چې کدا فرست ټایم دلته په سوات یونیورسيټي کې د څه قسمه نه غاډو شو د نېشنل اکیډمیک ایکسپو او زما په خیال چې د ملک هر یو سیمینا خلک دلته راغلي دي نو ان شاء الله د یو پټول دنیا ته دا پیغام رسي او زمونږ هم دا پیغام دی چې لکه سوات د امن حوالی سره اوس دوباره بیا به حل شي دي او الحمدلله هر څه بالکل صحیح دي او ان شاء الله زمو کوشش ټارګټ بدای چې لکه مونږه ایجوکیشن مخ ته پروموټ کو ډیر مې نه باندې تاسو یو جهان مننه تاسو ډیره خپل خبري وکړي او دا زمونږ د معاشري لپاره یو خاص ثابت کې دشي یو جهان مننه جی ډیر مېرب د زمو سره یو درې نور مرګری ولړډي دینه ودن نه نه ایکسپو په حواله سره تاسو کو چې دی سوې اول به دې تاسو خپل انټروډکشن وکي او بیا ورته د ایکسپو په حواله سره سبا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې جی خیر تاسو خیر جی خیر دی جی زمانوم دی ابو بکر آزاد سټوډنټ یم د انوایرنمنټل ساينسز او د نه نه ایکسپو باره کې بزدا وایم چې دا قسم کې یو ډیر زیات ضروری دا غي وجه ده چې د کریکولر اکټیویټیز نه علاوه سټوډنټ دی سره انټرکشن شي د دې سره په دې کې بولډنس راشي بیا د دې سره کمیونیکیشن سکلز د دوی نور هم چې ورشي او بل ډول چې دا قسم اکټیویټیز بهر خو ډیر زیات کیږي او زمونږ چون کې دا از ا رورل ایریا د سوات دا قسم اکټیویټیز دي کې نه یو نو په کار د دې سره نور هم اکټیویټیز وشي او دې سره ویلفیر هم راځي اویرنس راځي مختلف اکټیویټیز خلک یو بل کلچر ویني یو بل پیژني او ډیر زیات خي کنه نو
دی کې اوس ماشاءالله ډیر خخه دغه سٹالز لګیدلې دي خوراک سٹالز د دې سره زموږ سره د سکلپچرز دی او کلچر ریلیټډ تھنگز دی کنه نو همیشه لپاره لکه داسې اکټیویټیز خې کنه چې هغه کې انسان د خپل د بیک د خپل بیک سټیج دی هغه پیژنې او د سټوډنټس دی دا هغه نور هم انټریکشن راشي ول سره ډیره مهرباني زموږ سره بل یو مرګره ولړ دینه به تاسو کو چې دی په دغه حواله سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی خیر دی تاسو خیر تاسو خپل انټروډکشن اولو کې زمانو محمد الله دی او زارد بی بی آی ډیپارټمنټ سره تعلق ساتم او موږ خو نن ایکسپو چې ډېر زبردست ایکسپو ده په دې کې مختلف یونیورسټیز مطلب برخه اخیستې ده او موږ به کم ډېر انجویمنټ وکړو او زموږ سره نور هم مرګري چې کم دی کلاس میټ چې کم دی نور هم مرګري چې کم نوی راسي یونیورسټی ده هغه هم ډېر انجوای کوي او ډېر زبردست پروګرام ده ډېر کلچر ډے په کم ده ډېر هر نمونه مطلب جیالوجی والا ډپارټمنټ او فارسټ والا شو خپل خپل کم دغه چی دی هغه شو کوي او ډیر خيسته پروګرام ده او ان شاء الله نن سبا ده او ډیر خوله خوب انجوای دی خپل ډیره مهرباني دغه شان زمون سره یو بل مرګره چولړ د دینه بام ته پوس کو چې دې څه خوندونه غسل او سی په ګوګړه السلام علیکم وعلیکم السلام ها انټروډکشن خپل وکړه زمانو موقار خان زه د انوایرنمنټل ساينس سره زیات تعلق ساتم او نن د ایکسپو په اړه کې زدا ول غواړم چې ډیره زبردست ایکسپو ده د سې دا اکټیویټیز چې دینه دا پکار دي ځکه چې بده کې چې دینه لرننګ چې دینه هغه ډیر ځات کیږي او مدې کې هر ډپارټمنټ چې دغه ساغستې د هر ډپارټمنټ خپل خپل کم چې دغه چې کم پرفارمنس ته موږ ولې د ډېر ځات خسته پرفارمنس دی وکړه او ډېر ځات امپرسیو ایکسپو دا او ان شاء الله امید لرم چې نیکست ټایم به موږ د سې اکټیویټیز چې دغه ارنج کوو ان شاء الله ډېر مهرباني ټانک یو سو مچ